Sonia Shah te ver Shah ala پله شونډه یې کړيله خو پنشمنت اول دا دای چې سونیا شاه کا کوي اروي خه کد ویان پنشمنت دا دای چې داود شار وي کد ویان پنشمنت دا دای چې دې دوړو په مانس کې یو ایوا بلټه یو بتاله کا دا درې وانه دنه کولو دي جگہ شالا پر شر وی خه کوي ته چې کلیل ته غوړي پلشمنت وایه خو قربان دې شم برو چې په خیر او غلې وي بس حالات دې زړه من نه پیراکا ته دا موبایل ور وړواله ورشا پلشمنت وایه کلیلا پیسه خود سن یشان کوي ته به شر دې الا سونیا شاکا کایتا بیر شر وی خایکا ودا دا ودا اوس وراوانی راکی اک دی ها نشا خود تا بیر شد آلا خوبیر وطه کوا خلی بی توایت چی خوبیه ولی ای کبی خیای نا ودا دا ودا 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 تا بیر شای میگو اسواس تا میگه چو کندی کلی ودا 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 خسر جگه کردی بی خودتا خودتا سو بیر شا مرا ځان ته شي پلیشمنت وای او ته دی حتی غدا څه په ور شکار شا کدل ته د دین د نور حسن ته نه کامه خټه نه لري نور حسن ته د دل دا غدا وراسي کا خلیلا نه دا څومره شتنګ انرژي چې خیدر ختمي کیا کنا مانا نه اسکو مانا خطا غوا کتنه میگی چې نه ور صحیح ته خو نه ورتي ملګری بل پنشمنت وخی داسې اصولي پنشمنت وخی چې ویره کو صحیح دورې ژادو نه ته قرآن ته وکسه ده بل دومره مسلمان دغه دی تیز دی چې چې ډانس ملګری داسې په اصولو غه وخی صحیح دورې ژادو هغه چې په اصولو کې سره په غه کو ویلې دل کو څنګه چې جگ پنشمنت کلمه هغه ته هڅه یو یواده نات وایا یا چکیم ناتس داوی اره کا یو دات تا وای تا ویل خون دی آیا تا مل ملایا نه جوړ کړ ملایا نه خو یو یو نات وای رژیم یاش تو خو دی ته چکیم نات خوان در کوي هغه وای یا مړه ناتونه مال سین راځي رضا د پیوز بلا په خرز دا له دای اغا عمران اکبر نا راځي خو لږه کې غلطي هم زه خو څنګه خو دا بل شم تر تو وای چرته وي څه ته لواد خو نه دی خو نات وای چې دنه کې غلطي کې ځای کې در خیام تا سلور ګلندې ملګریو یا یا ګایز درې کسان درې ګولان و یا درې ای دا ها کلیله ماته ماته سینه راځي والله رښتیا به زه ماته نه تونه سینه راځي زه د سکول په لار نیم تیر شوم نو ماته نه تونه سره راځي ګاز درې کا سندرې ګولان دوی کو نو تاسو دادو دینی یو خبرم دلته نه کوم یو خبرم څنګه چې زما دونه خلک دشمنان دي کنه چې پټیم څه غلط کوي کنه نو داسې داسې دی مرغور ته براله لاس اچي دا نه مری نه دینه به موږ سره وسی خاصه بیا شړ ورا جگټې ته شه چې نات نه یې بیا دې یو وی دوا دری سلور پینزا شپاگ و اتا نها لس یو لس دو لس باستی دیر لس ارچا کینا باستی خدای دی خاک سبو بیا خیره که چی کلیل جگر چی تکڑی و ما پو
خمه خوږیږي معاف مې کړه تاسې کې برو معاف ته وي عمران ده درګه چې هغه روخت بیا ماهي بروخ له ماهي مسلم هغه ډېره تېزه دو پدا خو بیا په بل پنشمنت کا دا څه بوا کې پنشمنت دا دا پنشمنت دا دا علیشا زمانہ خدې خورې ژادو نه خصوصیا کسان د داسه عجیبه مینوالې چې پیران نخ کړی دا انا و د رژن اباد جامې دي تاسو لږ کې دروغه غړېګای چکنی خدای نه وی خورلې په درجه مونږ تي کې ولینا خو ماشاءالله ډېر دین دوره شوی ولاد نه منم کا ګونم ګره یا خو دین دور یا ای ای تو ار چې سره مساوي کیږي چې خدای کی کته ها بس یوره چې دوبای ته راشه دوبای ته علی شاه ول یاد سره مل د مسلم ګرټ وکاله چې ته دې خې دي علی شاه چې دوبای ته راشه دوبای ته داور ها اچھا کار در کوم خو ستې ګوله قربان در شم دین دومره خپل خبره د واکړه سیدو هیدا بیا برو ته درته ژوندای قربان در شم نشته مشکل رژادو دا سه وکا د خبره ته وکم چې پنشمنت دا دای ایا بو لاس ور الله اکبر یا ایا بو لاس ور استغه پاریا ای یا بو لاس ور سبحان الله ای سیدو ارجون ارجون پنشمنت درکو بل الحمد لله خو دا خو یا دا خو دمر دا خو سو بالاري استغفر الله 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 بس استغفر باندې شن خو وخت ولري خو الله پما